بسم الله الرحمن الرحيم ټولو ګرانو قدرمنو لیدونکو زموږ د یوټیوب چینل مینهوالو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. نن په دې اړه باندې خبرې کوو چې څنګه کولای شو د کمپیوټر وینډوز د کمپیوټر د پرفورمنس د وینډوز پرفورمنس کومه ده دا موږ تاسو څنګه د زیات کو د پرفورمنس د وینډوز د پرفورمنس زیاتوالي په خاطر باندې موږ تاسو زیات تر کېږو. اوله طریقه موږ تاسو دا ده چې وینډوز آر بټن پریس کوو. وینډوز آر بټن پریس کوو دلته موږ تاسو لیکو چې پریفیچ انټر بٹن پریس کو کنټرول اے د سم پریفیچ فایل نه به شفټ ډیلیټ تم د سنکو شفټ ډیلیټ کو لاغه بعد وینډوز آر بٹن پریس کو لاغه بعد بیا زمو تاسو ټیمپ شفټ پینز بٹن وو بیا مو تاسو کو ټیمپ او بیا شفټ پینز بٹن وو او نو سټ انټر بٹن او د نیس کنټرول اے شفټ ډیلیټ او دا ټیمپ چی دا ټیمپ ګورې دا کله چې کوم تاسو کوم پروګرام کمپیوټر کې خلاص کړی او پروګرامونه دلته یو مواد پاتې کیږي تاسو سیستم ورته ویل ټمپرری نو دا غواړم کوم کوم پروګرام اوس په مخه خلاص نو غواړم ډیلیټ کی او پاتې کوم دا به ډیلیټ شي دا اوس نه ډیلیټ کی ګوتې ار یو شوري وانت پرمنټ یس اوکے وانت ډیلیټ کوم ګوتې ای کلوز د فایل ان ټرای اگین دا فایل کلوز کړو خو نه پلی کلوز کی نو باز کلوز کوم بیا به دا مته کی اوس نه کلوز کوم زه سکیپ بٹن پریس کوم دا تاسو ار ورته سره کوی بیا وینډوز ار بٹن پریس کوم لاغه بعد د طریقه مچي دلته ریسنت څه معنی ریسنت معنی په اوسنی وخت کې دا اوس وخت کوم ته چې اوس مثلا دې دا فولډر ګوره ایم پټ دې اتسم نست زه راځم په خپل کمپیوټر کې شیر خلاصو مثلا نیم ساعت ته باندې زه راځم دا یو فایل دا خلاصو دا فایل دې خپل کمپیوټر کې خلاص کو ګوره اوس کلوز کوم زه ته اوس راځم وینډوز آر ریسنت راځم دا فایل دې ریسنت کې ته پروته دا ماوس کوم ته فایل خلاص کړی دې تاریخ به خلاص کړی نو زه دا څنګه کوم دا کنټرول ای او بیا شفټ ډیلیټ دا څنګه کوم دا ختمو دا څنګه کوم تاسو وینډوز په کوم منځ کې ډیر زیات تاثیر لري ای وینډوز دې ته زول لپاره بل تر کوم دا زه کمپیوټر ته راځو بیا راځ دې کوم دا پرفورمنس راځم ګوري دا پرفورمنس کې مو تاسو یو بل هغه لرو دلته سی ایڈوانس سیستم سٹی دا څه معنا دلته موږ تاسو څو شیان لرو یو یوزر پروفایل د مثلا سټارټ اپ ان ریکوري د مثلا خو موږ داس کار د پرفورمنس د پرفورمنس معنا او درجه مثلا او چې موږ کمپیوټر څه کوم د شکل باندې ښکاری نو زه راځم دا شکل یو بدلوم ته څو د ماډ کمپیوټر دغه پرفورمنس کوم د زیات یو کمپیوټر په شکل باندې په تیر شکل باندې کوم د کار وکړي نو دلته راځم د پرفورمنس د سټینګ باندې کلیک کوم دلته اوس موږ سره څو آپشن دي یو لیټ وینډوز چوز ورس بیسټ فور مای کمپیوټر ایجست بیسټ اپیرنس او ایجست فور بیسټ پرفورمنس دا بیسټ پرفورمنس باندې کلیک کوم د ټول نه چیکیز د سو بیا اوکی بټن پریس کوم نو ګوري دا تاسو وینډوز کې زوړی کیس کوم دا ډیر زیاته مرسته کوي ګوره دا آیکن څه کوم دا ټول بدل زور سره او بیس کوم دا اوکی بټن نو اوس راځم اوس ار جی کلیک کوم ماته سم د ستیس کوم دا فایل خلاصيږي هیڅ ځن په دې فایل کې نه راځي دومره په دې سره دا فایل اوس خلاصيږي چې کمپیوټر وینډوز ډیر زیاته تیز وسو که چیرته بیا تر راځم دلته لاغه بعد وینډوز ای بټن تر راځم دلته د سی ډرایو باندې راځي کلیک کوم بیا پراپرټیز تر راځم د پراپرټیز کې ډیسک لین اپ ده بیا باندې کلیک کوم دا اوس ماته کلکولیټ کوي فایل نس مثلا د فایل کې د چې ګوري که چیرته بده ریسایکل بین کې کوم څه موجود دي که په هر ځای کې شیر موجود دي کوم ده هغه ماته کوم دي لري ډیلیټ کیږي اوس بده ریسایکل بین مو خالي د کاسم تاسو چې ډیلیټ ریسایکل بین تر راځي دا څه نور کوم چې موجود دي هغه ټول ماته کوم دي لري ډیلیټ کیږي ډم فایل نه پریپچ فایل نه دا ټول فایل اوس مثلا څلور شاري پنځه ویشت بي دي تاسو کمپیوټر کې امکان لري دا څو جی بي کوم دا موجود دي نو کی بټن او بیا ډیلیټ فایلز دا کوم دي ډیلیټ کیږي او د ماډ کمپیوټر پرفورمنس کوم دا څنګه کیږي د دې سره زیاتیږي بل خبره د یو پروګرام استعمال د سیکلینر په نام باندې دا سیکلینر ډیر زیات کار سره کوي دا د انټرنیټ دا کیش د منځه وړي د انټرنیټ هیستری کوم د نور کمپیوټر کې څه خلاص شي شی مثلا د مثال په زوی وینډوز آر بټن پرس کوم د ګوره ما دا شی سرچ ور کړل دا ټوچ کوم نه موجود دي دا غاسي نور څه کمپیوټر کې کوم څه موجود دي مثلا هیستری بل شی دا ټوچ کوم نه دی لاري د منځه تلای شي دا کمپیوټر ډیر زیات تیز وي په دې سیکلینر باندې کلیک کوم دا پروګرام تاسو کولی شئ انټرنیټ ته ډاونلوډ کړئ یا هم د سیډیانو کې دا پروګرام موجود دی تاسو په کمپیوټر کې سیستم هغه دا پاله کوي نو بیا بیا انالایز باندې کلیک کوم اوس ماته دا انالایز کوي دا فایل
پایلنس مثلا د کم ټیکس 2 ام بي س کومه ده د بیکاره کیش پایلنس کومه پراته دي ګوره 360 ام بي س کومه ده چې دي دا هغه پایلنس سیمه کم ټیکس کومه په ډک ده نو رن کلینر تر ازم او بیا بیا کنټینیو باندې کلیک کوم تاسو وخت څنګه کی دا مات کلین کوي پاکوي او د دې نس کومه کم ټیکس څنګه کیږي ما کم ټیکس دینه ګوره دا ګوره د انټرنیټ ایکسپلورر هیستری ماته پاکوي دا باندې کم ټیکس نور هیستری نور کوم ټیکس کی د شیپ موجود دي مثلا هغه ټول کوم د دې لر مات څنګه کوي ماته کلین کوي ګوره د سیستم د اوس مثلا لاست وینډوز انټرنیټ هیستری اوپرا مثلا ګوګل کروم د انټرنیټ کیشه پاکوي دا څه نور دا څه کوم څه موجود دي هغه ټول ماته پاکوي د پیسې سل ترسیږي او بیس کوم دا مکمل کیږي دا ټاسک مکمل کیږي دا ډیر زیات کوم د اخیزه د کمپیوټر کو هغه کی له دې بعد کچته کمپیوټر د ريجستري تفسیر اعظم او سکین پور ایشوز کمپیوټر کوم ایشو موجود دي کوم څه موجود دي مثلا چینی خلاصي یو پروګرام جن وخت نه خلاصي کمپیوټر کی یو بل مشکل یو بل مشکل یو بل مشکل دا څه کوم د ټول ایشوز د کوم د ريجستري کیږي د ټول لیکل کیږي لیست کیږي دا به تاسو چې فکس ایشوز او دین از ګور بی وانت ټو بیک اپ چینج ټو د ريجستري نه نو نه غواړم دا به فکس all selected issues that fix the computer as well as kuna mora hum rasta kavi da ta masalan tools mawjudi tools ki masalan da sinor tools mawjudi masalan da dirjiat ki kuna tas asane wlandi kai masalan misab to banda ta mutasi duplicate finder kare si masalan yo file dwaza ya mawjudi ga khatmi ki dilari nor si kuna dik dirjiat drive wifi masalan da si drive select ka guri da ta cheda da ta cheta entire drive select ki tool drive but let's see aw kas press space only select kiya express space da wipe ki da pak by computer dir jet ko da chisi tc aw bala khabar di computer tez wal la para aga mutasi start up ki jin program na daru jin dai program na start up ki masalan di computer bi ala go bad mutasi د ډیلر سکوم دا مثلا د سٹارټ اپ ته زرا زم سٹارټ اپ کې ځینې پروګرامونه ولاړ دي د کمپیوټر په تیزوالي باندې پوری سپیډ باندې کوم ډیر زیات تاثیر لري کله چې سٹارټ اپ کې ځینې پروګرام ولاړ دي کله چې کمپیوټر چالو کوم د کمپیوټر چالوونه سکوم په اوټومات ډول باندې پروګرامونه سکوم چکیږي دا سکوم د کمپیوټر کې راغلاسي نو زه غواړم دا سٹارټ اپ پروګرامونه لمنځه یوسم سٹارټ اپ کې پروګرامونه د لمنځه وړلو لپاره تاسو ته راټ لیکو تاسو بار تر ازو ته تاسو بار نو ورسته مو تاسو ته سٹارټ اپ تر ازو سٹارټ اپ کې ما سوس کلینر دی واځي موجود دا ډیسیبل ده کله چې هر پروګرام د تاسو بار کې موجود دی اډیسی بلکې د تاسو کوي تاسو کمپیوټر پرفورمنس باندې کوم زیات کچې سکوم ته بل خبره دې کمپیوټر دې سپیډ دا خو د تاسو بار پروګرام دې بل لارم ډیسیبل کول اسو سیکلینر تر ازم دې سیکلینر کې موږ سره د مثلا ټول سره ازم بیل تر ازم دې ټاسک بار د سٹارټ اپ موجود دی یعنی کوم پروګرام سٹارټ اپ موجود دی لري هم تاسو څنګه کولای شئ ډیسیبل کولای شئ مثلا دغه یو ټاپ بریج په نام یو ډیسیبل دا به څنګه چې دا به ډیسیبل شي نو رائټ کلیک کوم دا چې کوم ډیسیبل دا ډیسیبل شو نو بس دا کوم کار نه کوي او د کمپیوټر په سپیډ باندې کوم ډیر زیات کچا باندې تاثیر لري بل خبره د کمپیوټر په سپیډ کې کوم تاثیر لري او د کمپیوټر سپیډ ډیر زیات ورسره تیزیږي هغه دلته موږ تاسو راځو کله چې کمپیوټر ډیر تیزی ریسټارټ کوي کمپیوټر نه ریسټارټ کوي بلکې د کمپیوټر د ایکسپلورر سٹارټ کوو ګورې ځین وخت کپا مرته وکړي دا کمپیوټر کې د ایکسپلورر کومه د ایکسپلورر ګورې دا یو مهم جز دی کمپیوټر دا سی یو مهم جز دی کمپیوټر سی ایکسپلورر او ټول وینډوز کوم د ایکسپلورر باندې چي ایکسپلورر یو ډیر اوس کچته ما کمپیوټر کې ایکسپلورر بند کوم نو ما کمپیوټر کې وینډوز هم کار نه کوي نو زه تاسو ورته راځم نه ته د تزر اعظم لري نه ورسته دا تر ما سره پرفورمنس نه دلته پروسیس تر ځم پروسیس کې ما سره دلته ایکسپلورر موجود ده ایکسپلورر پیدا کوم وینډوز ایکسپلورر که سیما کمپیوټر ډیر سلوی نو زه راځم دا ریسټارټ کوم دا ریسټارټ کیږي او دا کمپیوټر وینډوز باندې کوم ډیر زیات تاثیر لري که چیرې دا کوم ایکسپلورر ته سی اند کی ایکسپلورر معنی دا ټاسک کی اند کی ایکسپلورر کار نه کوي که په همته ګوري بیا چې کوم دا بیا دا ایکسپلورر مثلا دا ما اند کو د دې باندې سیمه دي کمپیوټر وینډوز په هیڅ صورت باندې کار نه کوي یوازې دغه سکرین د ماته کاری کی نو ماته هیڅ نه کوي که زه کمپیوټر لس واري ریسټارټ کوم سل واري ریسټارټ کوم هر څومره ځلې زه خپل کمپیوټر ریسټارټ کوم کوم تاثیر نه ور کوي نو زه غواړم دا بیرته فعال کړم نو زه کنټرول شیفت او الټ بټن کنټرول شیفت او ډیلیټ بټن پریس کوم کنټرول شیفت او ټاب بټن پریس کوم کنټرول شیفت Windows Alt or Delete button. Control Shift or Escape button, please go. Control Shift or Escape button. Because in Control Shift or Escape button, please go. Let's go to the Delta. Delta is the file to run task. Let's go to the Explorer.
شيء كنترول شيفت او اسكيب بتن بريسكو اسكيب بتن دا چپلا سب دا کنج کیو بتن دا ورماس اوکی بتن نو دا اکسپلورر سکو مو چالسو او دیس کو خپل کار شروع کو اوس راځم ل دینه بعد دا خو د کمپیوټر تیزول لپاره یو بل طریقه سکو مو مختصي پیدا کړ او بل خبره دا د کلش دلته زراسم راتلی په کم دغه پرسنلایز دراسم په دې پرسنلایز کې مکسر دلته سکرین سی اور موجود کله دا سکرین سی اور په حالي دا د کمپیوټر ویندوز باندې ډیر زیات تاثیر لري او د کمپیوټر ویندوز ډیر زیات سلو کوي او کمپیوټر باندې کوم د بیخ په زیاته کچه باندې تاثیر لري نو دا باید څنګه دا باید همیشه دا رقم مارکی دا باید ډیسیبل دی ان نن باید انتخاب کچه ته ټریجی ټیکست انتخابي مثلا دغه انتخابي یا بل یو انتخابي دا مو داسې باید څنګه کو نن کو اکسل باندې مو داسې کمپیوټر ویندوز ډیر زیات تاثیر کوم دا ته سلو کوي دا کمپیوټر باندې ډیر تاثیر لري او داسې کوم د کمپیوټر لپاره داسې یو ځانمن پروګرام دی د د شوکیو نه پروګرام کو د کمپیوټر په سپیډ باندې زیات تاثیر لري او کمپیوټر څخه مده ډیر زیات تر سلو کوي دا د کمپیوټر د زده کړې طریقې بل خبره د تر اعظم دی بیټری تر اعظم په دې بیټری کې موږ سره دوه آپشن راکې یو بیلانس راکې بل پاور سیور راکې ګوري د پاور سیور تیل لپاره د بیټری څخه مده چي ده د تسلی کړي د ورسره سیوز انرژي بای ریډوسینګ یور کمپیوټرز پرفورمنس دا د کمپیوټر پرفورمنس کوم یو د کمپیوټر څخه مده انرژي سپته یې معنا د کمپیوټر دا پاور چې کومه ده برق چې کومه ده په کم اندازه باندې مصرفیږي او د کمپیوټر برق ډېر نه مصرفیږي او د کمپیوټر برق ته څنګه کوي زیاته کچه ذخیره کوي که چېرته داسې بیلنس انتخاب کوي د بیلنس فایده دا شی ده چې بیلنس کمپیوټر ډېر زیات تیزوي کمپیوټر په زیاته کچه باندې چې کومه بیلنس کوي چې کېږي د تیزي د کمپیوټر په تیزوالي کې چې کومه ده په زیاته کچه باندې لاسته ده او بیلنس ډېر یو مهم آپشن ده نو بیلنس په انتخاب سره تاسو ویندوز کومه ده نور هم تیزیږي دا د کمپیوټر دی ویندوز تیزولو ډېریږي هغه طریقې وي ډېرې په زړه پورې طریقې وي هیله ده چې دغه کیبورډ څه زده کړي او دا طریقو باندې کوم تاسو کار وکړي او دې باندې کوم تاسو کمپیوټر پرفورمنس کوم ده زیات کړي یو بل اخري خبره پښتا ده چې همیشه کوشش وکړي د کمپیوټر کې دغه ډیسکټاپ باندې ګورې ما په ډیسکټاپ باندې ډېر زیات شی موجود ده تاسو کوشش وکړئ د ډیسکټاپ باندې کم شی اچوي ډیسکټاپ باندې کله کم شی موجود دي نو دا د ویندوز په سپیډ په کمولو په زیاتولو کې زیات چته رول ادا کوي دا و دې مو تاسې نن ورځ درس تاسې ته ما ویګو د پراتلونکو درسونه کې یز بیا هم موږ سره اوسې د مو د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کیا او همیشه کوم د مو تاسې خدمت کیو او تاسې به دا ویډیوګانې چیکو زړه ته نشر کوم